بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیرو گرانو قدر منو قطن کو سسرور مصطفیٰ کمال سسپر پروگرام روخ صحت کی دا سیدہ دل ہومیوپیتھک ہسپتال تغوی سینٹر کے دی وقت کی ولاڑ دے پکوم کچی دا ہومیوپیتھک پہ طریقہ باندھے ڈیر کیا کامیابی سرا دا علاج دا تحفے تقسیمی کی قدر منو قطن کو پننی پروگرام کی تصوب کیمرامین بتاسو تا دی وقت کی خی چیز زمونگ سرا دا قرآن مجدونا موجود دی سیدہ دل ہومیوپیتھک ہسپتال پدی سیز باندھے داولری پدی سیز بلیف ساتھی چ صرف دوائی نہ بلکہ دعا ہم زمونگا دا تقدیر بدلی دو زمونگ دا صحت بدلی دو کہ ڈیر غٹ کردار ادا کی دا عام ہسپتالوں ان تے روایتی ہسپتالوں ان تک کہ چکم کار دے آغا دل تکی نہ دے دی مشر یو ڈیر مختلف سوچ سرا یو کار کئی آغا سوچ سرے نڑو بے بھائی سر خبر رکھو بیا چی دا کم مقصد باندے آ گئی دا چیزوں دا ایکٹیویٹیز شروع کری دی پکم کہ چی آغا دا قرآن مجید تقسیم دے پاگے کی صورت یاسین تقسیم دے پاگے کی دا لنگر خبری دی پاگے کی دا ٹول آغا کارون دے چی کم دا خوشحالی والے دی نو پا آغے کی دا آغی مقاصد سے دی سیدہ دل سے السلام علیکم. دا ہسپتال کی تاسو چکم دا ایکٹیویٹی شروع کرے دا چکم دا قرآن مجید دا تحفے تاسو خلق تو ورکوئی سو سوچ مو دے جی دا لو دا سوچ مو دے جی دی پا کی تلاوت کئی اور دی با یوبل تا دعاگانی کئی اللہ تعالیٰ بولا روح صحت ورکئی دا صد کئی جاریہ پا طور ورکوئی چی زمانگ دا مشران زمانگ دا خوین دی زمانگ دا مین دی ایک سمرہ کڑی دلی دی پا نور ہسپتالوں کی سمرہ رنزی دلی دی سمرہ ردی پیسے لگی دلی دی سمرہ ردی وقتون دا یشوی دی نمو وای چی پا دی آخری دا تدویر آخری دی چی دل تم والا اللہ پاک صحت ورکی دا دعایانو سرا سرا و دا دعاگانی هم میلوشی ډیر ښه سوچ مو دی دا سوچ مو د کوم ځینه راغو زمونږ خو په هسپتالونو کې د خلکو ارادې د هغې مقاصد څه ډېر بدل بدل وي ستاسو دا سوچونه د کوم ځینه راځي چې تاسو کله د کوجې خبره هم کوو تاسو په لنګر باندې راشئ تاسو په خدمت باندې راشئ تاسو په مفت قرآن مجیدونو باندې په مفت ټیسټونو باندې راشئ نو دا سوچ خو چې کوم دی نو د هر مؤمن مسلمان کې دی ځکه چې دا هغه دانې راځي دي دا دوی د پاره به راوړي دوه دانې مو راغستي نو دا سوچ وجه کم دی نو د هر مؤمن مسلمان د پاره پکار دی ځکه چې په دې کتاب باندې په دې باندې زموږ ایمان دی په دې باندې زموږ یقین دی دا د الله پاک آخري کتاب دی او هم په دې میاشت کې د روژې مبارکې په دې میاشت کې په حضرت محمد صلی الله علیه وآلہ وسلم باندې نازل شوی دی نو پکار دا چې موږ داسې قرآن شریفونه تقسیم کړو ځکه زموږ په دې ملک کې ډېر غربت دی ډېره بېروزګاري ده ډېر چې کم دی نو لکه مہنگائی ہم ډیره زیاته ده او ډیر غریبانان دي چې هغوی وس نه لري چې موږ د ځان لپاره سبق لپاره قرآن شریف ادیا کو یا دې نور داسې کارونه وکړو نو پکار ده چې موږ ولا د خپل طرفه دا ولا ورکو دي پکې سبقونه وي دعاګانې وکړي جی صحیح صحیح صاحب تاسو دا تحفې تقسیم کړي او موږ به انتظار وکړو ډیره مهرباني جی ډیره مهرباني ډیره مهرباني د ای وی ټی خبر چې کوم تیم راغلی دا غوی د پاره جی دا تینا غټه توفه بل نه شي کېدی بالکل زګه خو ورکو چې دا د غټه توفه ده جی جی ډیره مننه بل چې کوم نه دا د دورانی سب د پاره کامران سب راشي تاسو دا خپل توفه واخلې یقینا ډیر د دې تر اغلی دی خو روزه دی د پروګرامونه کړی دي نو دا یو بهترین توفه ده الله پاک موږ له په توفه راکړي ډیره مهرباني جی کامران سب اللہ دے بھی خوشحال کا زما دا تو فہم زان سرکی سید سیب ستاسو یو جہان مننا قدر منو کتن کو دا سے توفی دیر کم ملاوی گی چے کم تو فہم وی دا دی دنیا ہم دا حاقی دنیا ہم چے پاگی کی زمونگا دا روح خوشحالی زمونگا ہر خوشحالی اگا پدی کی دا عوام و رائے با ہم پدی کی خلو چے اگئی سون خوشحال لی چے اگئی دا تو فہم ملاو شوا یقینن چے اگئی با ہم سنگا چے زمون خوشحالی دا یو پا زر شوا چے رمون تا دا تو فہم ملاو شوا چے اگر توفی نہ تحفہ دا انعام نہ انعام دے خلق سر با خبر کو چے دا غی پدی باندی سرا دا مگ سرو سی کتون کو دا دیکھو کی سید عدل سے چکم دا ہسپتال مشر دے چیف ایگزیکٹو آفیسر لگیا دے خپل خدمت کئی اغی دل تک دغه د قران مجید دغه تحفہ خلق تو ورکئی دخل کو سرا دا دا اغی نه پم رایا خلو چی اغی سونه پوری خوشحال دی ردی تحفے سونا اغی تا انتظار دے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
کاکا جی تاسو نوم څه دی او د کوم ځین راغلی یې؟ زما میراج نوم دی د پزلیبات نه راغلی. څنګه جی تاسو دلته کې ګوري په هسپتالونو کې خو عموما داسې قسم کارونه مونږ نه وینو کوم چې دلته کې په سید عادل هومیوپیتک هسپتال کې روان دي، څنګه ګوري د هغې دې هڅې او دې محنت ته؟ قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاثه او صدقه جاریه. کوزداو مجی چې دا د قران حکیم دا دوی چې کوم قران حکیم له خلکو لور کیا او دا چې کوم دی د رمضان المبارک میاشته محترم را روانه ده او د دې دفاره ور کیا چې یا زموږ د مشرانو د ایصال د روح د ثواب د پاره یا د دې دفاره ور کی چې دا د مسلمانانو ملک ته او زما د کاروبار ته الله پاک عزت را کی. نو دا زما خیال دی چې د سید عادل صاحب یو ډیر خپل خوشپیمی ده او مطلب دا د فزید دی چې نور نواهم یا خراب کارونه د یو سړی د لاس صادریږي، نو د دې په مقابله کې ما تاسو ته وی چې دا صدقه جاریه ده خو دا قرآن حکیم ورکول چې کنه د دې شکریا چې کوم دی نشي ادا کېدی. دا غونډه دنیا او دا غونډ ځمکه او اسمانونه چې راغونډ کې کنه قل متاع الدنیا قلیل، د دې په مقابله کې چې کوم دی دا لګ دی، د دې چې کوم دی سهدیا او سو فیس نشي کېدی. خو دا چې کوم دی د دې د دفاره ورکی چې یاره زما په اسپیټال کې الله پاک انوارات را نازل کی، زما اسپیټال کې چې کوم مریضان راځي اغیله الله پاک شفای کامل اور کی، او دا ټول رونه خويند چې کوم دی دا زمونږ د مسلمانانو ملک ته د دې دفاره ورکی چې رمضان المبارک را روان دی او دې کې تلاوت کیا خود به خود چې یو تلاوت سړی کوي نو کو سید عادل صاحب اسپیټال ته دعا نم کوي کنه او یا سید عادل صاحب ته دوا نه کوي او یا دا تاسو کوم خدمت کوي خیبر والا، نو خود به خود الله پاک د دوی په دې زړونو قادر دی، خود به خود الله پاک دی ته اجر او ثواب ورکي. کو دعا کوون کی دعا نم کوي داغي نه چې کوم دی علاوه الله پاک رب العزت دا تاسو چې سونه کاوشونه او کوششونه دي نو تاسو له مم الله پاک ځکه چې خدمت د دین دی کنه د دین په خدمت کې تاسو راغلی او ډیر په مینه او په محبت او په جذبه سره لګیا یې، نو الله پاک په د دې چې کوم دی سله سید عادل صاحب تم ورکي او د سید عادل صاحب دا اسپیټال چې د غریبۍ نه شروع شوی دی الله پاک دې زه تر ورسه ته تا چې سلور برانچ دی دا صرف او صرف د صداقت تی او د محبت تی او مینې دا او خاص کر د عوامو سره مینې او محبت تی سل رحمی دا، نو د دې وجنه الله پاک دې د اغز نه الله پاک دې زه تر ورسید. نو قران حکیم ما تاسو ته وی چې دې چې کوم دی دغه تقسیمي او فری تقسیمي، نو دا دې ډیر یو اخیار سړی دی دا صدقه جاریه دی جی، او صدقه جاریه دی ته وی چې هر کله انسان وفات شي او مړ شي کنه نو کو داغت اولاد چې کوم دی بچی ان کمل وي خو ته پس صدقه جاریه جاری وي نو بیا ټیک تا، ورنه کو اولاد د بدمل وي او خراب وي ټیک نه وي نو د صدقه جاریه چې کوم دا داغه دروازه بند شي. خو دا یو داسې صدقه جاریه ده کوم قران حکیم چې نن تقسیمیږي په هومیوپیتک سید عادل هومیوپیتک هسپتال کې، نو کو دا د یو سړي زړه وي کو نه وي خو چې دې پکې تلاوت کوي نو برای راست په د سید عادل صاحب عملنامه کې چې کوم دی د ثوابونه لیکلي کیږي د دې چې کوم مشران وفات شوي هغې ته به ډایرکټ چې کوم دی ثواب رسي، نو صدقه جاریه یو داسې شی دی. او یا چې کوم دی مدرسې کې سړی امداد وکړي یا یو کوی وباسي یا چې کوم دی یو نیک او ښکلې خبرو کې په ځای د دې چې غلطه خبرو کې، نو دا خو جی یو ډیر ښکلی مشن دی تاسو ما نه تپوس وکړو په دې ډیرې خبرې کیدی شي لیکن وخت کم دی نورو خلکو هم حق شته دی کنه او خو ډیر ښکلی زما ډیر خوښ شو جی. ډیره مننه د وخت راکو. نو سید عادل صاحب تاسو سره به هم دوه څلور خبرې کوو که تاسو لږ وخت راکو ځکه چې تاسو په خپل لاسه تقسیم کوئ یقینا تاسو ته په خوشحالي ملاویږي ځکه چې دا کوم کار دی کوي نو چې دا په خپل لاسو شي نو سړی ته ډېر زیات مطمئن. زمونږ دا یو میلمه او دی خبره وکړه چې یاره دا یو صدقه جاریه ده، نو یقینا دا یو داسې کار تاسو وکړو چې هغه څنګه خپله خبره کوي چې یاره کړی وي که نه که یادې وي نه خو هغه ثواب بدل را رسي. دومره ژور سوچ مو څنګه وکړو؟ نو الله پاک سړي له سوچ راولي چې کوم ځای کې د هغه نه سکار اغستل غواړي نو هغه سوچ ولا ذهن ته راولي، او بله دا ده چې دا خو زمونږ کتاب دی بل د دې نه غټه تخپه بله کېدی نه شي چې یو انسان یې چاله ورکړي. مونږ هر څومره
لیبارټری تقسیم کو لیبارټری مفت کو یا الټرا ساوند مفت کو یا هر څه دا کو خدایغه ثواب وي دې ثواب ته درس تاسو په دې باندې نمونه لیکلې دي سید عادل هموپاتیک هسپتال ډیر خلک وي دا پریاکاری کې راځي تاسو یو کارم د ریاکاری نه دې پسې شاته څه حکمت ته جی د دې ریاکاری د پاره نه دا صرف دې د پاره دي کنه چې موږ وایو چې دا موږ د کوم مقصد د پاره ورکو چې الله تعالی غو مقصد زمونږ حل کی او زمونږ کوم مسالې چې هغه سره الله په حل کی دا صرف دې د پاره دي کو چې موږ وایو چې دا سه خلک لګا تیر ضرورو کې دا موږ هر درې میاش پانی ورکو دا اوس روزه دا روزانه موږ دا کو ولکه د دین مخکې موږ په هر درې میاش پانی دا تقسیمو په پای کې بیا موږ ته کمپلینټونه دار چیرې تاسو نه کوم قران شریفونه خلک واخلي نو هغه بیا واپس دکاندار لې یو سی وغنه پیسې والی او دا دغه کارونه کوي بیا موږ د سیټ ته صرف د نمونه په دی وجه باندې لیکل چې دا دکاندار دنه وانخلي چې دا دکاندار دنه وانخلي او د دې چې د کوم مقصد لپاره اخلي نو دی وبګه سبق وي نو چې هغه یو ګوري چې نوم په لیکل شوی دی نو یا راغلی لسه شروع لی او یو راکه یا دوه راکه بس بیا خپل سبق ته پاره وړي تاسو دا قرآن مجیدونه ورکوئ وختي ما کته تاسو ته یو کس وایي چې یاره ماته د مدرسې دپاره کتابونه هم واخله جی نو دغه اکټیویټیز هم تاسو دې کې شروع کړي ځکه تاسو ته یو چټ درکو چیرې زما خیال دی چیرې دې باندې یو درس نظامي سه کتابونه نو چټ تاسو بالکل دغه دی زما خیال دی نو هغه درس نظامي والا کتابونه نو دغه شانتي خلک خو تاسو سره رابطه کوي چې تر سره ده پروت میراج استاد په دې باندې پویږي موږ پیر پویږي میراج استاد ځان له عالم سره دی او ټول عمر په مدرسو کې تیر کړی دی نو په دې کې دا چې ځکه خودل لوړم چې په دې کې دا غالک او دا غزنانه نوم دی نو بیا به دغه پریا کې راځي او بل خبردار چې هغه دا کتابونه کوم وخت دي نو د دلته په تخبیه کې نشته په مردان کې ما معلومات وکړ د درې کتابخانو ته مې ټلیفون نو خدای دې سر نشته د په پیښور کې به ملاويږي نو اوس پیښور کې د روزي دین اوس روزو کې کوشش کوم چې لوټ شو لږه چې ما ته د اختر نه پز زبون دستي به کار دي کنه نو زه له کوشش کوم چې د روزه روزه کې ولا پروګرام ولا سیټ کوړې وړو ولا ځکه چې ما تاسو ته مخ کې وای چې زمونږ په دې ملک کې مهنګایي ده بیروزګاری ده نو زمونږ ډېر خويندې زمونږ ډېر مهندې بخنه وړم زمونږ ډېر خويندې زمونږ ډېر مهندې زمونږ ډېر رونه زمونږ ډېر بچیانې د سری چاغوي ځان لا هغه دینی کتابونه هم نشي اغستې نو موږ غواړو چې د دوی هغه علم چې کوم دی د دوی هغه سبق چې کوم دی هغه نیمګړې پاتې نشي او الله پاک دوی له دې نور هم درجه ورکي زوام چې داسې خلکو داسې بچو داسې معاشري کې وګړي پیدا کیږي دا غوي مرسته وکړ دا اوس په دې معاشره کې نن سبا که تاسو ګوري کچره الکانو ته ګورو هغه علم کې هغه سره کتابونه نشته هغه سره نور څه نشته نه پکار چې موږ هغه نور مل پکو بزای د دې چې موږ په دې معاشره کې دغه ظلمي دغه ظلمي په عمر کې چې کوم دی هغه په دې معاشره کې کم ناسور نه خوريږي کم کارونه پکې نه کیږي نو بیا دغه شان زمنګ دی خويند ته کوم سوچو کوم دی خپل بچیانو ته سوچو کوم نو په دې معاشره کې دا شکر الحمدلله چې په دې حالاتو کې په دې وخت کې یو بچی را پاسي او علم کوي نو په کار د چې موږ غو نورم سپورټ کو په کار د چې هغه سره موږ نورم اندازونه کو کتابونه ولا والو دا غوي د مدرسې سره ریکوایرمنت او ته برابر کو ځکه چې په دې وخت کې یو تور سره را پاسي په دې مهنګای په دور کې په دې بیروزګارۍ کې هغه علم کوي نو هغه د پیسو لپاره نه کوي هغه د نور څه لپاره نه کوي هغه صرف دې لپاره کوي چې زه پوه شم او د خپل علم چې کوم دی هغه نور ته خور کوم په دې اکر باندې او حدیث شریف هم دی خیرکم من تعلم خیر الناس من ينفع الناس د خیر کارونه چې کوم دی هغه بهترین انسان هغه دی چې د خیر کارونه کوي نو دغه شان زمونږ هم په کار دي چې دغه شان د دغه خلکو مرسته وکړو داسې په دې معاشره کې داسې زونه خوار وکړو چې په هغه باندې د هغې وګړو چې کوم دی زمونږ د دې خویندو زمونږ د دې بچیانو زمونږ د دې رونو چې کوم دی نو هغه هغې ته هیلپ ملاویږي هغوی په نورم مخ په طرح کوي خلک د له حوصله نه غورځي چې سید عادل صاحب هسپتال کې خلک ټیسټونه زیات لیکي چې پکې پیسې وګټي که ضرورت وي کني الټرا ساوند وکړي چې پیسې وګټي نو تاسو الټرا ساوند فری کوي ټیسټونه فری کوي قرآن مجیدونه توفې تقسیم کوي په کوجا کې د لنګر اهتمام کوي نو دا ټول سیزونه ته خلک دا نه وایي چې مړه دړه زور دی ډېر دی نو دا دی به یو ټپو کم ډېرې بخنې سره وایي خلک به هر څه هر سوایي خلک به هر څه هر سوایي او جانانه مه ده چا مننه به منمه نو خلک خو کنه تقسیمې نه هم به خبرې کوي او که تقسیمې نه هم به خبرې کوي موږ د خلکو خبرو ته نه ګورو دغه بیا په ریا کې راځي
او منګه چې کوم دنو د الله رضا ته ګورو چې الله پاک په کوم خبرو خوشاليږي په کوم ځکه به زمونږ خوشاليږي موږ به دا غره رضا لټو موږ د خلکو رضا ځکه نه لټو کو د خلکو رضا لټه نو بیا چې کوم دنو بیا ګران شي هغه سفر سړی ډېر ګران شي نو د خلکو رضا په خپل ځای دی بم پر رضا کې ساتي او خالق چې کوم دنو هغه رضا کول پکاره هغه رضا کول پکاري یو جهان مننه دا وخت را کولو قدرمنو کتونکو سید عادل سی به خبر او چې خیر الناس مین فاو الناس هغه بهترین انسان دی چې کوم د بقایا انسانیت د پاره بهترین دی ځکه چې انسان دی دنیا ته راغلی دی نو هغه بطور یو خلیفہ راغلی دی یو خلیفہ کار دی چې هغه د آقا چې څونه حکمونه دی هغه په دې ځمکه باندې لاگو کی انسان د الله تعالی خلیفہ پر ازمکه باندې دی نو پکار دی چې داغه د انسانانو د پاره اسانیاں پیدا کی داغه تکلیفونه ختم کی که هغه د صحت په تکلیف کې مبتلا دی چې اول ختم کی که هغه د مهنګاهی په یو طوفان کې اخته دی که هغه د ژوند د تیرولو سوره مسلې دی که په کوم سره هم هغه مخ دی نو پکار دی چې انسان هغه ته اسانتیا پیدا کی دغه کوشش او دغه محنت زمونږ د دی ای وی ټی نیټورک هم دغه هڅه کې لګیا دی خپل ټول ټیمی په پورا پاکستان کې خور کړی دی چې کوم ځکه مسلې چې هغه را پډاګه شي او چې کوم ځکه کار کیږي چې د هغه استاینه وکړي په دغه امید سره چې تاسو به د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ د خپل صحت په ډیر زیات خیال ساتئ ماته او زما پورا ټیم ته اجازه راکړئ د لوی الله پامان.